سلامونه او نیکی هیلې ګرانو کتونکو په خیر راغلی پښتو کوکینګ ته. په دې ویډیو کې موږ ستاسو لپاره یو سور کړی چرګ تیار کړی دی. ویډیو د سره وګورئ او د خپل ملګرو سره یې شریکه کړئ. د دې لپاره به زموږ پکار وي یو دانه روغ چرګ. دا به دغسې په ټوټو کې پرې کړئ. په دې پرې کړي چرګ د پاسه باندې به نیمه وړه قاشوغه مالګه ور واچو، نیمه وړه قاشوغه د سور مرچکي پوډر، نیمه وړه قاشوغه کورکمان او نیمه پیاله اوبه به ور واچو او دا به پکې ښه میکس کړو او ګډوډ به کړو. چې ښه ګډوډ شول او میکس شول نو بیا به ولا سر پټ کړو او د 15 منټو لپاره به یو طرف ته کېږدو. په وړي کې به په فریج کې کېږدئ، یعنې یخچال کې، او په ژمي کې کولی شئ چې تاسو بهر هم کېږدئ. اوس به یو لوښی تود کړو او دغه ټول چرګ سره د دې اوبو به ورته ور واچو او د 15 منټو لپاره به پکې ښه ګډوډوو او پوخ به کړو په تیز اور باندې. یو دانه د اوږې پالې به دغسې وټکوو او ور واچوو ورته، او دا به پکې هم د 1 منټ لپاره ښه تاو راتاو کړو او میکس به کړو پکې. اور به ورپسې درمیانه کړو او سر به پکې کېږدو چې دا چرګ پکې 80% پوخ شي. چرګ دا دی اوس 80% پوخ شوی دی. په یو قاب یعنې یو رکیبۍ کې به یې راوباسو او پرېږدو چې یخ شي. یخېدل یې د دې لپاره ضروري دي چې اوس بیا مساله ورکوو چې مات پکې نه شي، او دا کمې اوبه چې پاتې دي دا به غوځارې کړو. دا زموږ په کار نه دي. یو لوښي ته به 2 غټې قاشوغې د مستو ور واچوم، 2 وړې قاشوغې د وچې دنیا پوډر، نیمه وړه قاشوغه سور ټکېدلی مرچکی، نیمه وړه قاشوغه د سور مرچکي پوډر، نیمه وړه قاشوغه د کورکمانو پوډر، نیمه وړه قاشوغه د تور مرچکي پوډر، نیمه وړه قاشوغه ګرمه مساله، یوه وړه قاشوغه مالګه یا د خپل ذایقې مطابق، او نیمه وړه قاشوغه زیره. دا ټول به د یو بل سره ګډوډ کړئ او میکس کړئ. که ستاسو سره یوه نیمه مساله نه وي نو د هغې په بدل کې یو بله مساله هم اچولی شئ. زموږ چرګ ښه یخ شوی دی نو اوس به یې دغه مسالې ته ور واچوو او ښه به یې پکې ګډوډ کړو، میکس به یې کړو او سر به ورله پټ کړو او د 15 منټو لپاره به یې په ژمي کې بهر ایښودی شئ او په اوړي کې به یې په فریج یعنې یخچال کې کېږدئ. یو لوښي ته به نیم لیټر د خوراک تیل یعنې غوړي ور واچوئ او تاوده به یې کړئ. کله چې غوړي تاوده شول نو دا چرګ به ورته ور واچوئ او تر هغه وخته پورې به یې سور کړئ چې څومره سوروالی د دې چرګ ستاسو خوښ وي. احتیاط وکړئ چې چرګ درنه پکې ونه سوځېږي. که ستاسو لوښی وړوکی وي لکه زموږ د دې په شان نو تاسو کولی شئ چې په 2 وارو کې ور واچوئ او دا چرګ پکې سور کړئ. زموږ د دې چرګ همدغومره سوروالی پکار و نو زموږ چرګ دا دی اوس تیار دی. نو دا شوله زموږ د سور کړي چرګ ویډیو. تاسو کولی شئ چې دا د کیچپ یا د هر قسم چکنۍ سره وخورئ. نو که ویډیو هم زموږ خوښه شوي وي نو زموږ د چینل سبسکرایبول درنه هیر نشي او د خپل ملګرو سره یې لازمه شریکه کړئ. د بلې ویډیو پورې د الله